وای په اسمانو کې جنازې مې فرښتو وکړلې، د ځمکې خلک مې تر اوسه شهادت نه مني. الهي د رمضان له برکته د افغان دښمن جهنم تکړه ورښکته، او ټولې کندې د جهنم کړه باندې ډکې چې بیا بلته یې پیدا نسی حاجته. ته رحمان یې، ته رحیم او مهربان یې، زما ګران وطن که خلاص له دې آفته. پر دا وحشیانو ظالمانو دې بس اور پورې سي ربه، د کام پر دښمنانو دې بس اور پورې سي. چې د مظلومو بچان وزنې ای اسمانه ګوره، پر دا بې رحمه دلالانو دې بس اور پورې سي. نور دې بلاوې ورپسې سي که پردي دې که خپل، د پټې خولې پر چرمخانو دې بس اور پورې سي. ورورې څه ده په تیارو کې لکه غله پراته دي، دا دړستونې په مارانو دې بس اور پورې سي. یا دې اسمان سي را چپه خو یا دې ځمکه واوړې، پر دا نامردو پردي پالو دې بس اور پورې سي. دا هغه د خوست د ماشومانو مندو چیغې نه اورې، خدایه په دغه بندګانو دې بس اور پورې سي. خدایه په دغه بندګانو دې بس اور پورې سي.